کاشکې ستا د درملن وای ستا د کور وای چوکیدار ستا د عشق په زولنو څنګه زه الله جانه ښې چېرته روان یې چېرته دې منډې ویلې ښه زه دې چې ولې دم رامنډه دې کړه ښه بازار ته تللې مزدورۍ پسې څنګه یې ښې یخ خو به دې نه کېږي ساړه خو به دې نه کېږي څنګه چې خو به کور کې خلاص نه وي چې زه یې درته واخلم څه شی نه و کور کې دا ټول خلاص دي رښتیا وایې مشر ورور دې چېرته ده وایي مو کور کې اوس دا ټول شیان خلاص دي جرابې خو دې هم نشته که نه زه خدای به خیر وکړي ښه سلامونه لیدونکو جوړ په خیر دا هغه ګلالی ماشوم دی چې 2 کاله وړاندې پلارجان وفات شوی دی اوس ده ته ټوله د کور سرپرستي ورله ده او دی یو مشر ورور هم لري چې هغه د چرسو معتاد دی په چرسو باندې اخته دی نشې کوي ده ویل چې کور ته راځي نو موږ هم کله کله وهي نو خدای دې په دوی باندې رحم وکړي داسې بله هېڅ اسره نه لري نو ما وغوښتل چې دوی ته یو ځل بیا خوراکي توکي د کور هر څه ورته واخلو انشاءالله زو زین الله دا ټول سامان درته اخلو ښه وای حبیب گرفتارا وای حبیب گرفتارا کاشکې ستا د درملن وای ستا د کور وای چوکیدارا ستا د عشق په زولنو کې وای حبیب گرفتارا وای حبیب گرفتارا افسوس ما د ځوانۍ عمر ستا روضه کې تېرولی ستا روضه کې تېرولی افسوس ما د ځوانۍ عمر ستا روضه کې تېرولی ستا روضه کې تېرولی په حرم کې دی وای زده امتیانو خدمتګاره ستا د عشق په زولنو کې وای حبیب گرفتاره وای حبیب گرفتاره کاشکې ستا د درملن وای ستا د کور وای چوکیدارا ستا د عشق په زولنو کې وای حبیب گرفتاره وای حبیب گرفتاره بېلتانه په غمونو او دردونو کې تېرېږي او دردونو کې تېرېږي بېلتانه په غمونو او دردونو کې تېرېږي او دردونو کې تېرېږي ستړي ژوند سره په جنګ یم په چیغو په گفتاره ستا د عشق په زولنو کې وای حبیب گرفتاره وای حبیب گرفتاره کاشکې ستا د درملن وای ستا د کور وای چوکیداره ستا د عشق په زولنو کې وای حبیب گرفتاره وای حبیب گرفتاره چې همیش مې ستا حضور ته کړی حبیب سلامونه
حضور کې دی ولاړ وای لمخامت سهارا ستا د عشق په زولنو کې وای حبیب گرفتارا وای حبیب گرفتارا سرم زیوال مسافری سوال کرم ستا په در کې ذل جلالا ستا په در کې ذل جلالا سرم زیوال مسافری ډېره مننه لیدونکو چې زموږ ملتیا مو وکړه دغه ګلالی ماشوم دی د پلار له سیوري نه محروم دی او مشر روی دی چې هغه د چرسو موټر دی کور ته ګټه وټه نه راوړي نو دغه ګلالی د خپل کور سرپرستي کوي د خپلې مور ارمانونه هغه پوره کوي باید په دوی باندې رحم وکړي د تاسې ډېره مننه نو هیله کوم دغه ویډیو د سره مخته شیر کړئ لاړو ځئ ملا جانه ستا په در کې ذل جلالا ستا په در کې ذل جلالا ما مقیم د